بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې په تیر کومه ریکارډینګ د پخ کې موږ د لیمټ چې کوم سینټیکس ته د یوز کېدو په ویر کلاس کې د کنډیشن نه بعد هم وکتلو چې څرنګه استعمالیږي. دغه یو بل ویریشن دی چې موږ سره د لیمټ سره یو بل جنرالایز ورډ استعمالیږي چې اخته موږ آفسیټ یو. نورمالي دلته د آفسیټ او لیمټ دواړه نیومریکل ویلیوز دي. په دغه نیومریکل ویلیوز باندې موږ سره څه کېږي. فور ایگزامپل اول خو د جنرالایز هغه سینټیکس وګورو و ما سلیکټ باندې په سټریک باندې ټول کالم هم راخستای شي، لیمیټډ کالم هم راخستای شي. بیا فور ایگزامپل ټیبل نامه ویر کنډیشن دی، په دغه کنډیشن کې ته ان هم استعمالولی شي، ناٹ ان یغ ریورس هم استعمالولی شي. لیمټ اور سره آفسیټ دا دواړه موږ سره څه دي، دا نمبر دی نومیریکس ویلیوز دي. په دغه نومیریک ویلیو باندې موږ څه کو. فور ایگزامپل دلته به راشم زه به د مای اس کیو ایل کې دغه ایکسپلینیشن په ښه طریقې سره وشي. فور ایگزامپل دلته ما څه وکړلو، دلته ما یو رینج ورکړلو. په دغه رینج کې دلته مو دوه قسمه ویلیو ولیکلې. ګوره یو هم چې وکړلو وخت هم چې کوم لیکلی و د لیمټ نه بعد مو یوه سنګل ویلیو لیکلی وه چې آی موږ سره هغه نمبر د دغه لیمټ ریپرزینټ کالو. اوس ورسره دویم د آفسیټ شولو. دواړه کویریز درته زه رن کوم. اول فور ایگزامپل زه ته دا دو ختموم او زه دا رن کوم چې کوم قسم ریزلټ ماله راکوي. دغه زه نه مې رن کړلو. چې رن مې کړلو نو دلته یې ماله څه راکړلو، دا کومه کویری مې رن کړله. دلته یې څه راکړو، ماله د دوه چې کوم ریکارډ دي دا یې راکړل. فور ایگزامپل دلته مو څه کړلو، دلته مو 5 کړلو. دغه زه نه مې رن کړلو نو ماله یې څه راکړو، 5 ریکارډ یې راکړلو. اوس دا چې کوم دا آفسیټ دی چې دا آفسیټ څه کي، دلته ورسره ما څه ولګالو، ما ورسره 2 ولګالو. فور ایگزامپل دغه زه نه مې رن کړلو. ګوره دوه قسمه کار کی چې کوم اولنی فیګر دی، اولنی فیګر باندې موږ سره چې کوم رینج دی، فور ایگزامپل دا یو کمپلیټ رینج دی. په دغه رینج کې موږ په ان اپریټر باندې دا سپیسیفیک رینج سلیکټ کړلو. په دغه رینج باندې مطلب دا موږ سره کمپلیټ ډیټا دا څومره ریکارډو، 16 ریکارډو. فور ایگزامپل په دا 16 کې په ان اپریټر کې موږ څومره وکړل، 9 دی 8 ریکارډ دی. دا فیګر تاسو ته لډی ښکاري غالبا چې 8 دی. په دغه په ان باندې موږ څه وکړلو، دغه نه مطلب د 8 نه آنورډ چې کوم ریکارډ دی اولنی 8 ریکارډ پکې موږ په ان اپریټر باندې راوستل. دغه نه بعد چې کوم ریکارډ دی دا موږ څه کړل، کام کړل. بیا یې موږ سره چې کوم دغه نه بعد څه دی، لیمټ دی. په لیمټ باندې موږ فور ایگزامپل دا 8 ریکارډ فردر کام کړل، 100 تم کړل، 5 تم کړل. دا سلیکټډ چې کوم په ان کې دا ان ولا ریکارډ مطلب موږ سره فردر ګوره که تاسو خیال وکړو دلته موږ څه وکړو، سرچینګ موږ سره نورمالي کوم نورمال سرچ وي په سلیکټ باندې. په سلیکټ سټیټمنټ باندې چې کله هم دلته زه استعمال کوم چې سلیکټ سټریک فرام سټوډنټ، نو په دغه سټریک فرام سټوډنټ باندې به څه وشي، په دغه ټیبل کې چې څومره کالم دي او څومره رو دي، آل رو ورسره آل چې کوم کالم دي دا به ما سره څه شي، دا به ریټرن شي. بیا موږ څه وکړلو، دا نارمل کویری شوله، دا موږ کسټمایز کړله. دلته مو ولیکلو چې سلیکټ سټریک فرام، فرام نه بعد هم څه ولیکلو، دا ټیبل نامه هم ولیکله. ټیبل نه بعد موږ ویر کلاس ولیکلو. ویر کلاس کې موږ ان ولیکلو په یو سپیسیفیک فیلډ باندې، هغه فیلډ څه فور ایگزامپل په دغه آی ډي باندې ولیکلو. مطلب دا چې دلته موږ یو رینج ویر کړلو. نو په دغه رینج باندې په دغه دا ویر کلاس باندې موږ سره چې دا کومه ټوله ډیټا وه په دغه کې موږ هوریزنټلی څه شی وکړو، فلټرینګ وکړلو. په دغه باندې هوریزنټل فلټرینګ وشولو. هوریزنټل فلټرینګ کې څه وشولو، مطلب دا چې دا کوم نمبرز ما سره دلته په رینج کې راغلي صرف او صرف هغه ریکارډ به راولي، یو ریکارډ دوه. اوس دلته هوریزنټلی ما سره څومره ریکارډو، 16 ریکارډو. په دغه ان باندې ما سره څه شول، ما په دغه کمپلیټ چې څومره ریکارډ دي چې دلته ما کوم نمبر ورکړی، په دغه ان باندې ما سره صرف هغه ریکارډ به په کویری باندې راسي. زه فردر دا کویری کسټمایز کام. دلته مې څه وکړو، په سلیکټ سټیټمنټ کې د ان نه بعد زه به دلته ولیکم، لاندې سپیس نشته، ان نه بعد ما څه ولیکلو، دلته ما ولیکلو چې لیمټ مطلب دلته 8 ریکارډ لیټ چې ما 8 نمبرز ورکړي. دلته په لیمټ کې څه وکړو، 3 مو ورکړو. چې 3 مو ورکړلو په دغه 8 کې به ما سره کسټمایزیشن وشي، دا به پکې دا 3 ریکارډ به پکې راشي. او دا پسې چې کوم آفسیټ دی په دغه دریو کې هم که ته بیا څه کې نورم ریکارډ کموي، نو هغه لپاره موږ سره پکې څه استعمالیږي، د آفسیټ. نورمالي دا یو نومیریک ویلیو ده، مطلب لارج ریکارډ دی. په لارج ریکارډ کې ته فلټرینګ وکړې کمې کې، هغه کې سب فلټرینګ په لیمټ باندې وکړې کمې کې، او په هغه لیمیټډ ډیټا کې هم ته فلټرینګ وکړې په آفسیټ باندې. نو دغه لپاره موږ سره څه استعمالیږي، دا یو سینټیکس دی چې تاسو په دغه سینټیکس باندې فریکوینټ سرچینګ کړی شو. ګوره نو
کله اوس فی الحال موږ سره چې ډیټا دمره نشته تاسو سره الریډي ټایم شته دی که دلته وکسې په دغه سایډ کې د هر یو ایگزیکیوشن د فیچنګ ټایم راسي اوس ما سره سوله ریکارډ دی سیستم ښه پاورفل سیستم دی ضروري خبره چې دلته به ټایم نه اخلي تاسو ورته کینې ډمي ډیټا پکې ښه ډېره انټر کړئ تقریبا یو 1500 ریکارډ پکې انټر کړئ یا دغه نه که زیات پکې انټر کالی شو دغه نه زیات هم پکې انټر کالی شو یغه نه بعد اول د نارمل سلیکشن کویری ایگزیکیوټ کې دلته ټایم وګورو چې تاسو له ریسپانس په څومره ټایم کې رادرومي بیا پکې چې دا کوم ان مونږ یوز کړلو په ویر کلاس کې دا کویری ایگزیکیوټ کې دا وکړئ چې دغه څومره ټایم دی دا هر یو چې مطلب مونږ څومره د کویری یونیفارم کوو څومره یې مونږ کموو څومره پکې کنسټرینټ زیاتوو مونږ سره به چې دا کوم د فیچنګ ټایم دی دا به ډیکریز کیږي مونږ مقصد څه دی چې کله مونږ سرچینګ کوو مطلب دا که زه اوس یو جنرالایز ورډ وایم چې دا نو ممکن دی چې ملټیپل سره میچ وي زه اوس وایم شیخ ملخیل ممکن دی چې ملټیپل کسانی شیخ ملخیل کې بیا کلی نه ما واخلم بیا په کې پاسبل دی چې کلی نه ملټیپل کسانی که بیا کور نه وایم نو کور کې خو ممکن دی چې یو کس په پکې وي مطلب چې کویری ته څومره انفارمیشن پکې زیاتوي تاسو سره به څه کیږي تاسو سره به سرچینګ یا ټریورسینګ یا فیچینګ د ډیټا دا به فاست کیږي او نورمالي موږ مقصد ਹੁੰਦਾ چې موږ څه وکړو موږ سره چې کومه ډیټا ده چې دغه نه فریکوینټلی موږ ریپورټس جنریټ کوو او موږ سره چې کله سرچینګ کیږي چې موږ پکې فریکوینټ سرچینګ وکړو نو دغه لپاره موږ سره په سلیکټ سټیټمنټ کې د لیمټ سره موږ یو آفسیټ کی ورډ دی موږ چې کړی شو نورمالي نیومریک دغه لپاره ویلیو اچال شي نو موږ په آفسیټ باندې یو مقصد دی چې ته چې دا کومه په لیمټ کې کومه لیمیټډ ډیټا ده په دغه کې فردر ته ډیټا کمه کې فلټرینګ وکړي نو دغه لپاره موږ شی استعمالوو یو نومیریک سیکنډ ویلیو استعمالوو د لیمټ نه بعد چخته موږ او دا آفسیټ چې کوم دی دا سیکنډ ویلیو چې دا د لیمټ سره کار کوي بغیر د لیمټ نه لږه کار نه کوي که ته ځان له بیا همداسې ولګوې نو دا به اپریشنلیبل وي کله کله چې ته ورسره کی ورډ چې کوم د لیمټ ته یا اپریټر لیمټ ته دا ولګوې کلیر شولو دا